نسائی حدیث دے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی شیطان انسان تا د خیر په مختلف لارو کی کینی لمړی ورته اسلام تا د داخلي دلو پلار کی کینی او ورته وایي آیا ته مسلمانېږې خپل دین او د پلارانو دین دې پرېږدې نو انسان د هغه نافرمانی وکړي او مسلمان شي او بیا ورته د هجرت کولو پلار کی کینی نو ورته وایي آیا ته هجرت کوې خپله ځمکه او فضا دې پرېږدې نو هغه یې خبره ونه مني او هجرت وکړي بیا ورته د جهاد په لاره کېناست وي آیا ته جهاد کوې حال دا چې هغه د ځان او مال تلف کېدل دي که ته جهاد او جنگ وکړې یعنی د کافرانو په ضد وجنګېږې نو ته به ووژل شي ښځه به دې نور خلک په نکاح کړي او مال به دې وویشل شي نو هغه یې نافرماني وکړي او جهاد وکړي بیا محمد رسول الله وفرمایل څوک چې داسې وکړي یعنی د شیطان خبرې ونه مني او مړ شي نو په الله باندې حق دی چې جنت ته یې داخل کړي الله رب العزت دې موږ ته توفیق راکړي چې شیطان سره جهاد وکړو هر هغه څه چې شیطان موږ ته ښایسته کوي د هغې مخالفت وکړو او خپل ژوند د الله رب العزت د احکامو او اوامرو په رڼا کې تیر کړو شیطان د انسان داسې دښمن دی چې تل ورسره موجود وي او ورته د کمین نیولو په حال کې وي د بخاري او د مسلم حدیث دی رسول الله صلى الله عليه وسلم فرمای الشيطان يجري في الانسان مجرى الدم شیطان د انسان په نفس کې د وینې په څیر حرکت او جریان لري او د حسن بصري نه پوښتنه کیږي آیا شیطان ویده کیږي حسن بصري مسکی کیږي او ورته وایي که ویده کیدی نو موږ به ورڅخه آرام کړی وای امام غزالی په خپل کتاب کې منهاج العابدین الى الجنت کې لیکي اے مسلمانه شیطان ستا په دښمنی باندې په فطري توګه پیدا شوی او همیش در سره دښمنی کوي شپه او ورځ په هر ساعت او په هر لحظه کې ستا طرف ته غشي ولي نو باید ته ورڅخه غافله نشي او کله چې ته د کوم خیر او نیکی کار کوي نو د هغه دښمنی لا پسې زیاتیږي که فرض کړې ته د الله تعالی دین ته د خلکو رابللو په دنده کې مشغول شي نو د دې بده معنا وي چې ته راولاړ شوې د شیطان مقابلې ته دې خپل ملا کلکه وتړله نو هغه هم ستا په مقابل کې خپل ملا تړي تر څو دې له دې کار څخه وباسي شیطان خو هغه څوک هم په آرام سره نه پرېږدي څوک یې چې خپل ملګری وي او کفر او شرک ورسره منلی وي نو هغه څوک به څنګه پرېږدي چې د الله تعالی په عبادت او د علم په زده کړه کې کوشش کوي نو حتمی ده چې له دغسې خلکو سره خاصه دښمني لري حضرت عبدالله ابن عباس رضی الله تعالی عنهما ته وویل شو چې یهود دا ګمان کوي چې هغوی ته په لمانځه کې وسوسې نه ورځي نو ابن عباس رضی الله تعالی عنهما ورته وویل شیطان به په خراب زړه باندې څه وکړي همدارنګه علامه ابن قیم رحمه الله په خپل کتاب کې الوابل الصیب من الکلم الطیب کې د شیخ الاسلام خبرې رانقلی شیخ الاسلام وای د خلکو د زړونو مثال په شان د دریو کورونو دی اول د پادشاه کور چې خزانې او جواهر لري دویم د مرئی او د غلام کور چې د هغه د توان برابر خزانې پکې موجودې دي دریم خالی کور چې هیڅ نه لري نو کله چې غل راشي له کوم کور څخه بغلا کوي که ووایي چې له خالی کور څخه بغلا وکړي نو په هغې کې خو د غلا کولو څه نشته او که وویل شي چې غل به د پادشاه له کور څخه غلا کوي دا خو کیدای نه شي ځکه چې هلته خو پیرهداران دي هیڅوک هلته نږدې نشي ورتللی دا لا څه کوې چې په خپله پادشاه یې هم ساتنه کوي او ورڅخه چاپیره د هغه ساتندیان او لښکر یې دا ټول د دې کور حفاظت کوي نو غله ته هغه دریم کور پاتې کیږي چې هغه د غلام کور دی تر څو پرې راپریوزي او غلا ورڅخه وکړي امام غزالی رحمه الله بیا په منهاج العابدین الی الجنت کې لیکي چې زموږ علماو د شیطان مقابله او پر هغې باندې غالبه کېدل په دریو سیزونو سره ښودلي دي
لمړی د شیطان د سیسې دوکې او هیلی پیژندل چې په دغه صورت کې بیا ستا په مقابل کې جرأت نشي کولی، ځکه د هغه غله په څیر به وي چې کله په دې وپوهیږي چې د کور خاوند زما په راتګ باندې پوه شوی دی نو تیښته کوي. دویم، د هغه بلنه سپکه وګڼه، مخ ورپسې کیږه او مه دې ورپورې زړه تړه، بلکه فکر وکړه چې شیطان هغه سپی دی چې کله مخ ورته راواړوې غپېدی زیات شي، او کله چې ورڅخه مخ واړوې نو